بچی سارا ستا پزل باندې سار ماندې د والد صاحب د وفات نرستا زو مدرسې ته لاړ شم اني ما جوړ شم پلار ته مې دواګانې کو ماشاءالله ماشاءالله زما د بچی پزل دار ماندې چې زما مدرسې ته لاړ شم عالم جوړ شم خپل مرحوم پلار ته دواګانې کوم الله دې د سې اولاد د سې نیک سره ته اولاد ارچاله ورکي د یاتیمانو عظیم کوردار عمر دې رونو قرآن علوم کل منور دې السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ خاتون کو پدې ټیم کې زپ ضلع باجوړ کې موجود ما چې مخکې باجوړ ایجنسی و اوس ضلع ده دا یو به سهار خور سره ناست دا چا په ذریعہ موږ سره رابطه کړې و ګورو چې لول دې زګی ته کم ځای وای دا کم کلی دی خور اداره ته دا کم کلی دی دا باجوړ له د دې زینم رشید آباد دی او راغډاګ رشید آباد خور اداره ته چې دې راغډاګ رشید آباد ته دې منګولې راوستو تاسو مې دې د پاره راوستي چې لکه زما دا واړه ایتمان دي او چې زما دا سبق ارمان دي ایتمانه ته لېږم چې سبق وای زما وس نه کیږي ستا خاون وفات شوی او زما خاون تا وفات شوی او خور سونه وخی وشو دوه کاله وشو دوه کاله وشو خور اداره ته چې دا خاون په سم مرز باندې وفات شوی دا بس مزدوری کوله به مزدوری کې دا غاټه ټیک شوی دوه کاله چې تیر شو ساده خاون نرستو تر دې کور د گزاره څنګه کې څوک دل څه خیرات صدقات در کې گاونډیان خپل خپلوان کنه زکوي چار علي څه شي نه درا کړی بس تاغه خاون د غاټه وټه وس پورې وشو بس است الله مالک دی بس پورې دار ته وای چې ستاده غټ وټه سوکشتي زما د غټ وټه هیڅ کم نشته دغه مشر زوی مې او هغه معذور دی دماغ یې کم دی چې په کاټ کې پروت دی او دا نور مې د بچی راته د قشن پاتې شو هغه د قشن پستر ګوان دی چشمی دی نظرونه خراب دا ډېر خرچې لګی دا ماشومان دی د بستانه کپړې پیزار غواړي او د جب خرچه بن نه غواړي کېدې دلته دی سکول تمزي چې ستا سره نه نو ته به سکه ته مې ورور دی هغه ریرونه مې دی چې هغه سره سلاسه اړه دا نور چار سلاسه نه دی اړولې چار سلاسه ټیم کې مونږ ته ډېر سپینرو به خلک ګوري پدې باجوړ کې خانان ملکان شته دي بل خصوص مسافرونه موږ ته ګوري تا خو ته څه پیغام ورکې هغه ستاسو سو کې څه تاوند سره ما دا پیغام دی چې بس موږ سره څه وسی مطابق کار بچی ستاسو نوم دی سارا سارا بچی پلار دې څه شو مړلې لار دې مړلې بچی سونه وښو شو دو کال وښو دو کال وښو بچی تا ته پلان نه رسو دې څه شي کمې دي ارڅه کمې جامې دې دې څه سامان دي جامې د نور څه سامان هم دی چې زه له جامې مامې وکړم بیا خو ته پلار نه دی یادېږي ولې نه یادېږي یادېږي برته بیرته څه در یادېږي ته د پلار هر څه یادېږي هر څه ته یادېږي بچی سارا ستا په زړه باندې سار ماندې د والد صاحب د وفات نه وروسته زه مدرسې ته لاړ شم اني ما جوړ شم پلار ته مې دواګانې کو ماشاءالله ماشاءالله زما د بچی په زړه د ارمان دی چې زه مدرسې ته لاړ شم عالمه جوړ شم خپل مرحوم پلار ته دعاګانې کوم الله دې داسې اولاد داسې نیک سره ته اولاد ارچې ستا د ارمان به پوره کیږي سارا ستا د ارمان به پوره کیږي اسما بچی ستا د ارمان به پوره کیږي انشاءالله چې ډېر زر به موږ دې کتونکو ته وښایو چې اسما بچی او سارا بچی علم مکمل کو او خپل والد صاحب ته ډېره غټه تحفه ور ولېږل او ډېره دعاګانې ورته وکړي کتونکو تاسو وکتل دې ټیم کې موږ په باجوړ کې موجود یو تاسو وخت په وخت باندې ګورئ چې یتیم خانه در عمر رضی الله تعالی عنہ کې د دې ټول کې پی کې بلکې د ګلګیت پورې ماشومان د موږ سره به سهار او یتیمان ماشومان د تا دا ډېر په تیزی باندې روان دي د یو ماشوم کوم د میاشتې خرچه چې ده هغه صرف 3000 روپۍ ده راځي چې د یتیم خانه در عمر رضی الله تعالی عنہ دستو بازو جوړ شو د خپل حلال رزق نه لګ لګا ګټه ماو ته بیل کو د اخرت ګټه کې شمار کو او د دې ماشومانو کفالت کو نو ماو ته الله رب عزت د نبی له سم په ملګرتیا کې شمار کې الله برته د نبی له سم ملګرتیا نصیب کې چا چې د نن مخ کې په کم انداز کې د یتیم خانه در عمر عزت هم سره تاون کله الله دې داغه د پاره ذخیره اخرت او ذریعہ نجات وګرځي الله دې ملک پاکستان سمیت د ټو اسلامي نړۍ حفاظت وکړي جزاکم الله خیر د امداد د هر مؤمن د پارا غورا مقاد د امداد د هر مؤمن د پارا خیال د یتیم کړي ارشاد پیغمبر د رونو فقر انی علوم کل منور د رونو فقر انی علوم کل منور د رونو د یتیمانو عظیم کردار
ساری عمر دیورنو پکر انی علوم کل منور دیورنو پکر انی علوم کل منور دیورنو خبر ورش پکی دٹولو یتیمانو کیگی ہم تربیت پکی دخلو ماشومانو کیگی دا ماشومانو جنکو ہم حلکانو کیگی